چې کله هم د خپل جانان سره په شر واوړم چې کله هم د خپل جانان سره په شر واوړم او ځان ملامت کړم د ځان سره په شر واوړم مننه زه ادمزاد یم خطا چې رانه وشي کله زه ادمزاد یم خطا چې رانه وشي کله بیا سمدستي د خپل وجدان سره په شر واوړم او داستا په مینه کې مې هر تهمت ته غاړه ایښې داستا په مینه کې مې هر تهمت ته غاړه ایښې او داستا په سر به ټول جهان سره په شر واوړم مننه او جام ته مې زړه وشي او ښه وشي راپورته یې کړم جام ته مې زړه وشي او ښه وشي راپورته یې کړم بېرته یې واړوم شیطان سره په شر واوړم مننه او زه چې دا ستا د هېرولو لږه هڅه وکړم زه چې دا ستا د هېرولو لږه هڅه وکړم بیا نو د خپل زړګي نادان سره په شر واوړم نو زه چې دا ستا د هېرولو لږه هڅه وکړم بیا نو د خپل زړګي نادان سره په شر واوړم او په معاملاتو کې د سود ګټې نه یاره کوم په معاملاتو کې د سود ګټې نه یاره کوم هسې نه بره له اسمان سره په شر واوړم مننه په معاملاتو کې د سود ګټې نه یاره کوم هسې نه بره له اسمان سره په شر واوړم او د تورو سترګو جنګ تورا به راته داسې دی چې لکه د لوی افغانستان سره په شر واوړم ډېره زیاته مننه من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم او خیر راغلی یاست د غزل نه مخکې یو د درې شعرونه شعر دی چې لږ خوند په مینه کې اشنا وچوه لږ خوند په مینه کې اشنا وچوه او دواړه لاسونه په ما وچوه او زه چې په مینه کې چین پینېمه زه چې په مینه کې چین پینېمه بیا ګلان په غاړه زما وچوه او دواړه لاسونه په ما وچوه او لږ خوند په مینه کې اشنا وچوه خشیر دی چې د سپینو خلکو سپین وطن دی او تیراخ ښکلی دی شین وطن دی او په څنګ کې ننګرهار مړه دی همیشه بهار رنګین وطن دی او تیراخ ښکلی دی شین وطن دی او د سپینو خلکو سپین وطن دی او شیر دی چې زه خو تله ومه کابل جان له خوږ لږه ګبین وطن دی او تیراخ ښکلی دی شین وطن دی او شعر دی چې په ټوله نړۍ کې زموږ افغانستان حسین وطن دی او تیراخ ښکلی دی شین وطن دی او د سپینو خلکو سپین وطن دی او افغانستان کې پسرلی وي او ګلورین او لونګین وطن دی او تیراخ ښکلی دی شین وطن او شعر دی که نه چې خپلو د دیدنونو پام په کړئ ستاسو وطن غمگین وطن دی او تیراخ ښکلی دی شین وطن دی خدای مبارک خیر